څنګه خو په دې دي کې تورای کرو واو دهود په بنځل لسما یا لسما یا په اتمه باندې شروع کیږي دا کرل کیږي دا د دینورو دغه نه چې بنډو د تورونه د وخت رسیږي بل مونږ ته دا ښه حاصلات راکوي حاصلات دا دی چې هغه وخت چې هغه د رومیانو یا د پنډۍ یا د تورۍ را رسیږي نو دا وخت مونږ خرڅ کړي د دې حاصلات یو په دوه د هغې نه ډېر دی دا د جیوې ولا مونږ وباسو جیوې په تراکتور باندې یا پانجه باندې دا وباسو او تر هغه وخته چې مثال دغه نور ځمکه آمده کیږي دا ځمکه زموږ وخته تیاری نو بیا دا پلاستیک ته تیار شوي په پلاستیک کې نالو پلاستیک کې چې دی لږ وخته رسیږي د دې د خاطره مونږ اوس پلاستیکونه شروع کړي دي که هغه تخم چې مونږ اوس په دې جیمي کې واچو نو هغه خرابیږي دې د خاطره مونږ پلاستیک کې اچو نو پلاستیک کې چې واچو دا تر وخت نم زیات دوام کوي ښه فصل هم کوي واښه هم نه کوي خشاوي دا کار هم نه کوي او بل مونږ ته چې دی ښه حاصل لاکوي د دې له چې مونږ کمی دا اوبه ورکوو دا د هغه ځمکو او د دې کم حاصلات چې دا مخکې راځي د هغې نه دا اوبه کمې خوري اوبه ځکه کمې خوري چې دې ته یو پلاستیک اوار شوی دی اوبه نه ضایع کیږي دا که خدای پاک وکړي دا د خدای پاک یو رحم دی چې په مونږ باندې وشي دا که وشي نو په هغه وخت کې دا بنډۍ چې ښه وخته ورسېږي او د ټولو نه وخته ورسېږي دا په شپږ سوه اووه سوه روپۍ من خرڅېږي او هغه کسان چې کوکنار کوي د هغې نه د دې بی هم ډېره ښه ده او د دې اصل هم ډېر ښه دی او بل دا زموږ ستاسو خوراکه ده صحیح شو حلال رزق دی او هغه رزق ته مونږ حلال نه شو ویلی نو هغه کسان چې کوکنار کوي هغه باید راشي دا بنډۍ وکړي تورایان وکړي مثال هندوانه وکړي خربوزې وکړي دا ځمکه د افغانستان جوړ هم دې ته دي.